د لوی او بخښونکي څښتن تعالی په نامه سلامونه درنو زده کوونکو په دې هیله چې ټول روغ رمټ اوسئ او د صحت جامه مو پر تن وي. موږ او تاسې په تېره ویډیو کې در ویډیوی قبلی په 11 ټولګي کې څلورم لوست ولوستل، درس چهارم را با هم کار کردیم چې د ژمنې په هکله و. در مورد وعده بود چې ما باید خپل ژمنه سرته ورسوو، که ما باید وعده خود انجام بدیم و به وعده خود وفا بکنیم. دا ما له تیر درس نه زده کړ، ایر از درس گذشته یاد گرفتیم. نن راځو امروز میایم او خپل بل لوست لولو چې د ګرامر په برخه کې دی. در بخش ګرامر است پنځم لوست تشبیه. تشبیه یو له ډیرو مهمو درسونو څخه ده. یکی از درس‌های بسیار مهم هست چې په 11 ټولګي کې موږ لولو که در صنف 11 ما میخوانیم. پنځم لوست تشبیه. کله چې موږ په تشبیه باندې خبرې کوو، زمان که بالای تشبیه صحبت میکنیم بسیار ساده هست. ما در زندگی روزمره خود استفاده کردیم ولی بعد یعنی تیوریش نمیفهم که واقعا تشبیه هست یا نیست. نونن براسو تشبیه بزده کرو، د تشبیه اساسی ارکان بزده کو، تشبیه یاد میگیریم، ارکان اساسیش یاد میگیریم. همداسي د تشبیه په هکله به مثالونه زده کړو، مثال ها را یاد میگیریم او په خپلو خبرو اترو که به تشبیه پیدا کړو در گفتگوهای خود تشبیه را پیدا میکنیم که واقعا ما استفاده میکنیم یا خیر. پس همراه ما باشین تر څو دغه لوست زده کړئ. تشبیه که د پښتو شعر سترې او پلنې لمنې ته په ځیر سره وګورو، اگر به دامن پهندار یا دامن وسیع و بزرگ شعر پشتو به دقت ببینیم، په ځیر وګورو به دقت ببینیم، نو د امیر کروړ له وخت نه تر نن پورې تا امروز، پس از زمان امیر کروړ تا امروز په سلګونو او زرګونو شاعران تیر شوی دی. به صدها و هزارها شاعران گذشتن، تیر شدن، دورانش شته او ویبه هست و می باشد. ببینید امیر کروړ را شما میفهمید که اولین شاعر زبان پشتو هست و اولین نمونه شیری هم از امیر کروړ است. زیم زمری پر دی نړۍ له معطل نستم، من هستم شعر و در این دنیای از مکد قهرمانتری نیست. ببینید خود را با چی تشبیه کرده؟ با شعر تشبیه کرده. پس از امو اول هم این تشبیهات بوده و استفاده می شده. دغه ټولو نظمونه او شعرونه ویل دي. این همه شعر و نظم سرودن، یعنی این تمام شاعران ما که داریم اینا تمامشان شعر سرودن یا نظم سرودن. نثرونه لیکلی دي، نثر نوشتن، حتی نثری او شعری کلیات را پاتی دي. حتی کلیات یا دیوان مجموعه های بزرگ شعری و نثری از اونها باقی مانده هست. ځینو په لوی لاس په خپلو شعرونو کې بدی او بیاني ښکلاوې کارول دي. بعضها قصدن یا هم آگاهانه در اشعار خود صنعتها و زیبایی‌های بدی و بیانی را استفاده کرده است. زیبایی‌های بدی و بیانی را کار گرفته است. ادبي فنون د همدې ښکلاو د څېړنې، توضیح او تشریح کولو علم دی. ادبي فنون که هست علم تشریح، توضیح و بررسی امین زیبایی ها هست که این زیبایی ها چی هستند، چگونه استفاده میشن، علم از اینا چی هستند، ادبی فنون هستند. بدیع، بیان، معانی د ادبی فنون یا بیانی علوم اساسی برخی دی. بخش های اساسی ادبی فنون هست. اگر گفتیم که ادبی فنون چند بخش داره، شما میگین 3 بخش داره: بدیع، بیان او معانی. بدیع، بیان او معانی. بدیع فن چې د فصیح او بلیغ کلام او لفظی او معنوي ښایستونو څخه بحث کوي. علم بدیع یا فن بدیع که از زیبایی های معنوی و لفظی کلام، یعنی از بلاغت و فصاحت کلام بحث میکنه. تاس پلسم ټولګي کې ولوست. شما در صنف 10 کار کردین. در چی بدیع چه ده؟ ای که بدیع چی هست، زیبایی های لفظی و معنوی چی هست، ایره شما در صنف 10 کار کردین که میتونین ویدیویش هم به دست بیارین در صنف 10. خب در شاعران
تخیل مختلف صورتونه، اما صورتهای متفاوت تخیل شاعرانه شاعران تشبیه، استعاره، مجاز و کنایه د بیان علم د بحث موضوعات قابل بحث علم بیان هست. ای که تشبیه چی است، استعاره چی است، این بیان بر ما بحث میکنه. د دوی له جمله څخه تشبیه په دې لوست کې در پیژن. از جمله از اینا، یعنی از جمله استعاره و مجاز و کنایه و تشبیه، ما در این درس برایتان تشبیه را معرفی میکنیم و میشناسانیم که تشبیه چی هست. تاسو کله دو شیان یو له بل سره ورته کړي دي، شما گاهی دو شی را با یکی دیگرشان تشبیه کردید، مشابهت دادین یا خیر. د یوې معنا د بیانولو لپاره برای بیان یک معنا، ای که میخوایم یک معنا را بیان بکنیم، لومړی آسانه او ساده فنی لاره چاره تشبیه ده. اولین راه ساده فنی چی هسته؟ تشبیه هسته. یعنی اولین راه و روش که هسته؟ تشبیه هسته، چې په نظم، نثر، شعر او عادي کلام کې ورڅخه کار اخیستل کیږي، که در نظم و نثر، شعر و کلام عادی از آن استفاده می شود. ډیر وختونه، وقتهای زیاد یا بیشترین اوقات له تشبیه څخه موخه د یو شی په ښه یا بد ستایلو او بیانولو کې د مبالغه کول وي. بسیاری اوقات در تشبیه هدف ما یک شی را خوب ستایش کردن یا بد ستایش کردن، خوب بیان کردن و یا بد بیان کردن و حالت مبالغه کردن می باشد. یو شاعر د هغې مینې یا کرکې له عمله چې له خلکو او شیانو سره یې لري، یک شاعر به خاطر از او محبتی که و یا هم اون نفرتی که یا از سبب همون نفرت و محبتی که از مردم و یا از او اشیا داره یا با اونا داره کوشش میکنه هغوی له خپل هغه موجود حالت څخه کم یا زیات وښیي. اونا کوشش میکنن که از حالت موجودهشان که هست او را زیاد و یا کم نشان بدن، وښیي، نشان بدن. همون نفرت خود از حالت موجودش کم یا زیاد چی کنه؟ نشان بده. د بیلګې په ډول به قسم نمونه، کله چې یو شاعر، زمانی که یک شاعر د محبوب قد لسروی سره قد محبوب خود، معشوق خود با سر، درخت سر، رخسار لگل سره، رخسارش یا کومه هایش با گل، غاکونه لملغلرو سره، دندانه هایش با مرواری، شونډی للعلونو، لبهایش با لال، د څڼو توروالی له تورې شپې سره ورته ښیي و سیاهی موهایش با شب سیاه مشابه نشان میده یا تشبیه میکنه. ورته یعنی مشابه. نو سره لدی چی؟ پس با وجود این که د خپل محبوب او د هغو شیانو ترمنځ ورتوالی مشابهت پیدا کوي، با وجود این که امو مشابهت بین امو محبوب خود و اونمو اشیا پیدا میکنه، په حقیقت که د خپل محبوب او معشوق په ستاینه کې مبالغه کوي. در حقیقت در ستایش معشوق خود، در ستایش محبوب خود مبالغه میکنه، یعنی او را بسیار زیاد بلند نشان میده او غواړي و میخواه خپل محبوب تر خپل اصلی حد زیاد ښایسته وښیي و میخواه که امو محبوب خود یا معشوقه خود را از حد اصلیش زیباتر نشان بده، بگویه که معشوق ما چقدر زیبا هست و چی زیبایی هایی که داره. لخپل حد څخه زیات د یو شي ښهوالی یا بدوالی بیانول د مبالغې یو ډول دی. از حد اصلی کرده یک شی را خوب ستایش کردن و یا بد بیان کردن یکی از انواع مبالغه هست چی د تشبیه او ورتوالی په صورت کې افاده کیږي که در صورت تشبیه افاده میشه. چی میشه؟ افاده میشه. تشبیه چیست؟ ورته کولو، مشابهت دادن یا یو شی یا یک چیز یا یو چیز و یا هم یک چیز را د بل پشان کېدو ته وایي، په مثل شی دیگر شدن را گویند. یعنی مشابهت دادن و یا یک شی مثل دیگر شی ساختن را گویند. یا په یو ځانګړي معنا کې و یا هم در یک معنای خاصی که ما بیایم او را تشریح بکنیم، د دوو شیانو ګډون ته
مشترک بودن یا اشتراک دو شی را په دې شرط چې به این شرط که د دواړو ترمنځ یو یا څو ګډ خصوصیات یا خصوصیتونه موجود وي. مشترک شدن دو و یا بیشتر از دو اشیایی که بین آنها خصوصیات مشترک موجود باشه، بین آنها خصوصیات مشترک موجود باشه ورته کول تشبیه ده. مشابهت دادنشان تشبیه هست. د مثال په ډول به قسم مثال که ووایو چې اگر بگوییم که ناپوهی مرگ او پوه ژوندون دی، نادانی و جهالت مرگ است و دانش و فهمیدن چی هست؟ زندگی است. پس ببینید در اینجا ناپوهی با مرگ چی شده؟ تشبیه شده. دلته موږ او تاسې کولی سو ووایو چې ناپوهی او د مرگ ترمنځ مشابهت موجود دی. بین نادانی و نافهمی مشابهت های وجود داره که و بین زندگی و علم و دانش مشابهت های وجود داره که با هم خصوصیات مشترکشان که هست از این سبب ایره چی کردن؟ با هم تشبیه کردن. نو په دې وینا کې پس در این سخن شما ببینید که ناپوهی او جهالت لمرگ سره او علم او پوهه لژوندون سره تشبیه ورته شوی ده. تشبیه شدن یا لکه په لاندې شعر کې یا مثل که در شعر زیل ما داریم پتنگیم شم هست، پتنگیم شمی ښکلول دی غواړم که څنګ دی ډک د سرو لمبو دی ښه دی. شم پروانه هستم ای شم و بوسیدنت میخوایم اگرچه پهلویت پر از شعله های آتش هم است. پس در اینجا ببینید که کی با چی خود را تشبیه کرده. شاعر په دې بیت کې شاعر در این بیت خپل ځان له پتنګ سره تشبیه کړی دی. خود را با پروانه چی کرده؟ تشبیه کرده. کی؟ شاعر خود را با پروانه چی کرده؟ تشبیه کرده. او له شمعې څخه یې هدف خپل هیواد دی و از شم هدفش کشورش هست چې د آبادولو او سمسورولو لپاره هر راز سرخندنی ته تیار دی که برای آباد کردنش و سرسبز ساختنش تازه کردنش به هر نوع سرفدایی آماده است. د شاعر او پتنګ ترمنځ د تشبیه وجه یا ګډ خصوصیات مینه، محبت و وفاداری ده. خصوصیت مشترکی که بین شاعر و پروانه هست محبت و وفاداریش هست. تشبیه 5 رکنونه لري. قبل از اینکه بالای رکنها بیاییم ببینید شاعر خود را با چی تشبیه کرده؟ با پتنگ یا پروانه. گفته که تو من مثل پروانه هستم که میایم و خود را فدایت میسازم. یعنی که من مثل پروانه هستم و اگرچه که دور و برت از پر از جنگ و جهالت و نادانی هست بازم من آماده هستم بیایم که تو را چی بسازم؟ آباد بسازم. در اینجا شاعر خود را با چی تشبیه کرده؟ با پروانه. تشبیه 15 رکن لري، 5 دانه رکن داره که 2 تایش اصلی و 3 تایش فرعی هست. حالا یاد میگیریم که کدامش هسته. مشبه به، تشبیه وجه، تشبیه عدد او ده، تشبیه غرض. 5 تا شد. مشبه او مشبه به طرفین یا اصلی ارکان هم ویل شوی دی. با مشبه و مشبه به ارکان اصلی یا طرفین هم میگیم. ځکه چې به خاطر کې د تشبیه په صورت کې یو شتون حتمی دی. در صورت تشبیه کردن موجودیتش حتمی است. اگر ما تشبیه داریم پس یکیش مشبه است یکیش مشبه به است. در غیر صورت تشبیه اصلا به وجود نمیاد. د دوو نورو وجه شبه او تشبیه عدد ذکر او شتون حتمی او اړین نه دی. 2 تای دیگهش که است اینا موجودیتش چی نیست؟ ضروری نیست و غرضش که هست این خب معلوم دار است که شما هدفش میگیرین که میتونیم بگوییم که در هر تشبیه موجود هست این غرض. پس میتونیم بگوییم که به طور شفاهی در خود شعر اگر ذکر شود با انواع متفاوتی داره ولی خب از جمله این ربط به خود شنونده داره یا گوینده داره که چی نوع غرض را از او میگیره. پس مشبه چیست؟
هغه شی چې تشبیه کیږي د مشبه په نوم یادیږي. آن چیزی که تشبیه میشه به نام مشبه یاد میشه. او چیزی که تشبیه میشه. مثلا پیشتر چی گفتیم؟ ناپوهی مرگ است. پس چی تشبیه شد؟ ناپوهی این جهالت و مرگ تشبیه شد. پس ناپوهی در اینجا چی شد؟ مشبه شد. یا هم پتنگیم شمیخ کلول دی غوارم، پروانه هستم. کی پروانه است؟ شاعر. پس شاعر چی میشه؟ تشبیه میشه. وقتی تشبیه شد شاعر کی میشه؟ مشبه میشه. پس او چیزی که تشبیه میشه او را میگیم مشبه. یا هم مشبه هغه څوک یا شی یا حال دی. مشبه آن کس، شی و یا حال هست چې له بل چا که با کسی دیگر شی یا حال سره تشبیه کړای شوی وي. با شی دیگر، با حالت دیگر، با یک جنس دیگر شباهت داده شده باشه یا تشبیه شده باشه. د بیلګې په ډول به قسم مثال که ووایو چې اگر بگوییم باران اوری، باران میباره، در اینجا شباهت وجود نداره. په دې کلام کې د تشبیه کوم طرف نشته. در این سخن ما طرف تشبیه اصلا وجود نداره. او که ووایو چې و اگر بگوییم که د غم باران اوری، باران غم میباره، دلته د تشبیه طرفین موجود دی. در اینجا طرفین تشبیه وجود داره. غم یې له باران سره تشبیه کړی دی. غم را با باران تشبیه کرده. این غم را با چی؟ با باران شباهت داده. پس غم چی میشه؟ د غم باران وریږي. غم چی میشه؟ مشبه. یا لکه په لاندې بیت کې چې محبت له اور سره تشبیه شوی دی. یا مثل بیت زیل که محبت را با آتش تشبیه کرده. چی گفته؟ هیچ می نزد محبت که اور دیده، په اور سوزم پرزا که زور دیده. هیچ یاد ندارم این محبت است یا آتش. بالای آتش می سوزم به رضایت خود یا به زور. اینی میگه هیچ یاد ندارم، هیچ نمیفهمم این محبت است یا آتش است و در این آتشی که من می سوزم به رضایت خود می سوزم یا به زور می سوزم. پس در اینجا ببینید محبت را با چی تشبیه کرده؟ با آتش تشبیه کرده. پس محبت چی میشه؟ مشبه. یا لکه په لاندې بیت کې لاندې لنډۍ کې یا در دو بیتی زیل زړه ملغلره ده چې مات شي بیا د لباس په خندا نه اخلي کوشیرونه. قلب مروارید است وقتی بشکنه باز مثل باز به او خنده های لباسی یا خنده های مصنوی پینه نمیگیره. کوشیرونه پینه را میفهمید؟ لباستان که پاره شد بازو رو میگیرن پینه میمانن یا دوباره او را دخت میکنن. پس میگه وقتی که قلب بشکنه باز دیگه او پینه نمیگیره، او با خنده مصنوی دیگه جور نمیشه. پورته لنډۍ کې در دو بیتی بالا زړه مشبه دی، قلب مشبه هست چې له ملغلرې سره تشبیه شوی دی که با مروارید تشبیه شده. یعنی قلب مثل مروارید هست. پس قلب چی میشه؟ مشبه میشه. یعنی قلب اگر بشکنه. درست شد؟ مشبه به چیست؟ ما مشبه را فهمیدیم که چیست؟ آن چیزی که تشبیه میشه. درسته؟ آن چیزی که تشبیه میشه و مشبه است. پس مشبه به چیست؟ لکم شی سره چی یو شی تشبیه کیه د مشبه به بنوم یادیږي. با چیزی که یک شی تشبیه میشه او را مشبه به میگیم. با چیزی که یک شی تشبیه میشه. یا به تعریف دیگر یا به عبارت دیگر مشبه به هغه څوک شی یا حال دی. مشبه به آن شخص، شی و یا حال هست چې د بل چا شی یا حال ورته والی او تشبیه له ده سره شوی وي که شباهت و یا هم حالت شی دیگر به ای شده باشه. یعنی وضعیت یک شی دیگر بعضی نمایان کرده باشه که مثل ازی. لکه پلاندی جمله که مثل در جمله زیل، مثلا در جمله زیل پوهنه د رڼا په څیر دی. علم به مثل روشنی است. پوهنه د رڼا په څیر ده. علم به مثل روشنی است. علم به روشنی مشابهت داده شده. علم چی شد؟
به چیز تشبیه شد. پس علم مشبه ای که به چیز تشبیه شده او تشبیه شوندش چی هسته؟ رڼا، روشنی. پس روشنی چی میشه؟ مشبه به، یعنی با چیزی که تشبیه میشه. یا لکه د رحمان بابا په لاندې بیت یا هم در بیت ذیل رحمان بابا که حرص در باندې زور شي مرګ در یاد کړه دا علاج دی دغه رنځ لره محکم. اگر حرص بالایت زور شوه پس مرگ در یادت بیاد. حرص و طمع و توقع بالایت زیاد شد پس مرگ را در یادت بیار. این علاج برای این درد چی هست؟ یک علاج محکم است. برای این درد این علاج بسیار خوب یک چیز محکم هست. حال شما ببینید در رحمان په دې بیت کې در این بیت رحمان حرص لرنج سره او مرگ له علاج سره تشبیه کړی دی. حرص را طمع و توقع را با رنج درد چی کرده؟ تشبیه کرده و مرگ را با علاج تشبیه کرده. پس در اینجا شما ببینید که رنج او علاج درسته؟ رنج و علاج چی هسته؟ هر دویش مشبه به هستند، یعنی دو نور شیان و تشبیه لدوی سر شویده، یعنی که شباهت چیزهای دیگری بازی شدن. گفتن که چی هست؟ حرص مثل رنج است، پس رنج مشبه میشه و مرگ که هسته علاج هسته. پس علاج مثلا به چی تشبیه شده؟ به مثل مرگ شده. درست شد؟ همدې ډول په لاندې بیت کې چې مارونه او زلفی لپاره یا مارونه د زلفو لپاره مشبه به دی. به همین ترتیب در بیت ذیل که مارها برای زلف یا مو گیسو مشبه به است چې خوړلی د یار زلف و منگور یم سرگردان په سراغ د پاروګر یم. او زلفهایی که مرا خورده و زلفهایی که مانند اژدها بود، گیسویی که مثل اژدها بود، منگور و اژدها بود. او زلفهای معشوق مرا خورده. حال سرگردان هستم و میگردم که یک دانه مارگیر را یا اژدهاگیر را مارگیر را پیدا بکنم تا که از این غم و درد خلاص شوم. پس ببینید در اینجا زلف و مشبه او منگورو یعنی مار مشبه به. یا لکه پلاندی لنډی کې چې ملغلری مشبه به او خلی مشبه ده. یا در بیت ذیل که مروارید مشبه به هست و عرق مشبه هست چې ملغلری تی شرمیږي هغه خلی زما د یار په مخ راځي نه. او یعنی مرواریدی که ازش میشرمه، مرواریدی که ازش روی میگیره و مرواریدی که میگه که ما قدر شفاف نیستم، همو عرق بالای پیشانی یا جبین معشوق ما میآید. پس ببینید عرق را به ملغلری مروارید تشبیه کرده که عرق چی میشه؟ مشبه، چون تشبیه میشه و به چیز که تشبیه شده یعنی مروارید میشه مشبه به. میایم در بخش سوم یا رکن سوم دریم رکن ترازو د تشبیه وجه. د تشبیه وجه یعنی څه؟ هغه یو یا څو مشترک صفاتونه آن یک یا چند صفت مشترک چې د مشبه و مشبه به ترمنځ موجود وي که بین مشبه و مشبه به موجود باشه وجود داشته باشه د تشبیه وجه بولی، یعنی وجه تشبیه او را میشمارند. او د وجه تشبیه ذکر په بیت کې کله وي او کله نه وي. ذکر وجه تشبیه گاهی هست و گاهی هم نیست. لکه په لاندې بیت کې مثلا در بیت ذیل د بادام په څیر مې زړه سوری سوری شو چې راپورته په غمزه سترګې باڼو کړې. ببینید مثل بادام قلبم سوراخ سوراخ شد. اگر پوش بادام را دیده باشین، خود بادام را نه، پوش بادام را دیده باشین سوراخ سوراخ است. پس میگه زمانی که غمزه معشوقم چشم خود بالا کرد، ابروی خود با امی پلک و موجه خود بالا کرد، قلب مرا به مثل بادام واره سوراخ سوراخ کرد. در بیت ذیل پورت بیت کی در بیت ذیل ببینید زړه مشبه، بادام مشبه به. قلب را به چی تشبیه کرده؟ به بادام تشبیه کرده.
او په څیر د تشبیه کلمه ده، په څیر مو عادات تشبیهی است او سوری یعنی سوراخ کېدل یا شدن، سوراخ شدن در تشبیه وجه یا مشترک صفت ده. صفت مشترک تشبیه هست که او رو به نام وجه شبه یاد میکنیم. وجه شبه خواهی په مشبه کې تر مشبه زیاده قوی او سرګنده وي. وجه شبه یا مو صفت مشترک شاید در مشبه به نسبت به مشبه بیشتر باشه. این در مشبه او قدر نباشه چقدر که در مشبه به باشه که مشکل نداره. در رحمان بابا لاندې بیت وګورئ. بیت زیل رحمان بابا را ببینین چې د تشبیه د وجه ذکر پکې لفظا ندی شوی که ذکر وجه شبه لفظا نشده، در بالا لفظا شده بود، درسته؟ این اینجا سوره آمده بود ولی در پایین نشده. یا به قند یا به نبات و یا به شهدوی هر کلام چی لرحمان شنیده شی. هر کلامی که هر سخنی که از رحمان بابا شنیده میشه یا قند است یا نبات است یا شهد و عسل. پس در اینجا ببینید در بیت زیل پورت بیت که رحمان بابا هر کلام مشبه است، هر کلامش هر سخنش مشبه است. قند و نبات و شهد هر سه تاش مشبه بهات هست. پس اینجا ببینید بینش امو وقتی میخواییم که وجه شبهش پیدا کنیم خوبواله یعنی شیرنی در تشبیه وجه ده. شیرنیش وجه تشبیه هست اما لفظا در او ذکر نشده. یا لکه پلاندی بیت یا در بیت زیل که هرڅو د بڼو غشي کاغه ولي یو لنخی د زړه نه درومي خطا. میگه اگر هر قدر تیر مژگانت کچ بزنی هر طرف بزنی یکیش هم از نشان قلبم خطا نمیره، یعنی کلش در قلبم میخوره. پس در اینجا ببینین که پلک را یا مژه را به چی تشبیه کرده؟ به تیر تشبیه کرده که در اینجا مشبه چی هسته؟ پلک یا مژگان و غشی تیر مشبه به هسته که در اینجا لفظا ذکر نشده. وجه شبهش چی هسته؟ تیزی و امو قسمت که نوکش هسته او را وجه شبهش میتونیم که بگوییم. څلورمه برخه بخش چهارم د تشبیه عادات یا کلمې. عادات تشبیه یا هم کلمات تشبیه هغه عادات یا کلمې دي. آن عادات یا کلمات هستند چې زیاتره د هغو په واسطه که بیشتر به واسطه آنها د مشبه و مشبه به ترمنځ تشبیه قایمیږي. بین مشبه و مشبه به تشبیه قایم میشه یا بسته میشه که توسط از اونا بین از این طرفین تشبیه میایه. در تشبیه عادات تشبیهی اینها هستند لکه ماننده پڅیر به مثل پشان به ماننده غوندی مثلا یا قسم هغسی آنچنان هستی همی قسم داسی اینچنین څنګه چطور پدود به رسم که اگر پرنگ به رنگش. پس اینجا ببینین که عادات تشبیهی آیا ذکر شده یا نشده. این هم بعضا ذکر میشه بعضا ذکر نمیشه. لکه خوند لري زما خوږې خبری په شکرو که هم نشته هسی خوند. قسمی که حرفهای ما مزه شیرین داره او شیرینی حتی در شکر هم نیست، یعنی در بوره هم نیست. حال در اینجا عادات تشبیهی چی است؟ لکه و حرفهای ما مشبه و شکر یعنی بوره مشبه به. په غوږو د زلفی هستی معلومیږي بالای گوشهای مژگان چنان معلوم میشه لکه ولویږي هندو په سپینو زرو، مثل از اینکه یک هندوی سیاه‌پوست بالای نقره بفته. پس در اینجا ببینیم که زلف خود با امو هندوی سیاه‌پوست چی کرده؟ تشبیه کرده و گوش خود را با نقره تشبیه کرده. در اینجا عادات تشبیهی ما چیست؟ هستی. چیریبی می بی صرفی د زړګي ولی که ورزی دی یار کلور دیده. او وقتی که امی شیمی دل ما بی صرفه بدون صرفه‌جویی تو درو میکنی از بین میبری گرفته روان استی. ای ابرو هست یا داس است ای معشوق.
در اینجا ببینین ابرو را با داس چی کرده؟ تشبیه کرده که در اینجا حرف که آمده که عادات تشبیهی است. چی د پسرلی گلونه گورم مت د گل پوشان جانان را یادوین. وقتی گلهای بهاری را میبینم برای من معشوق مثل گل مت یاد میاره. پس در اینجا ببینین که جانان را معشوق خود را به گلهای بهاری چی کرده؟ تشبیه کرده و در اینجا پوشان عادات تشبیهی است یا عادات تشبیه است. په پورته لومړی بیت کې در بیت اول هسی، په دویم بیت کې هسی او لکه، په دریم بیت کې که، په څلورم بیت کې پشان د تشبیه عادات یا کلمې دی، کلمات هستند که همون گپایی که ما با خواندن هر بیت براتون گفتم. پنجم د تشبیه غرض تشبیه هغه مطلب او مقصد چې له تشبیه څخه اخیستل کیږي. آن مطلب و هدفی که از تشبیه گرفته میشه د تشبیه غرض ورته وایي. غرض تشبیه برش میگن. یا به عبارت دیگر د مشبه د حال بیان او ستاینه د تشبیه غرض دی. ستایش وضعیت مشبه چی هست؟ غرض تشبیه هست. لکه مثلا ښکلا، زیبایی، ښهوالی، خوبی، بدوالی، بدی او نور و غیره. د تشبیه غرض زیاتره د مشبه ترجیح کیږي. غرض تشبیه بیشتر به مشبه ترجیح داده میشه. اون چیزی که میخواید تشبیه شود. د بیلگی په ډول به قسم نمونه که ووایو اگر بگوییم دا اوبه لکه د شاتو خوږې دي، این آب مثل عسل شیرین است. په دې جمله کې در این جمله ببینید آب مشبه و شات مشبه به هست که ما در این قسمت خوږوالی وجه شبه ده شیرینیش وجه شبه است و در اینجا او د تشبیه غرض د اوبو د خوږوالی ثابتول دی. و غرض تشبیه چی است؟ ای که ما آب را چی کنیم؟ ثابت بسازیم که آب چی هست؟ شیرین هست. دا لوست این بود درس. مو په نن لوست کې ما در درس امروز خود تشبیه ولوستله چې د متن په لنډیز کې در خلاصه درس یا در همون متن لنډیز میایه که د شعر او شاعرۍ د فن ښکلا ټول جهتونه، خوندونه، رنګینۍ د وینا پټې او ښکاره ښېګڼې د ادبي فنونو د پوهې په واسطه سره ښکاره او په ګوته کولی شو. یعنی که گفته تمام فن زیبایی، لذت، رنگینی به صورت پنهان یا آشکارا، خوبی و بدی شعر و شاعری را توسط امو فن ادبی یا امو فنون ادبی ما آشکار کرده میتونیم یا هم انگشتنما ساخته میتونیم که در اینجا بدی بیان عمومی د ادبی فنون یا د بیانی علوم اساسی برخی دی بخش‌های حساسیش است که در قسمت متن ما دقیقاً خواندیم. د بدی په علم کې د وینا غیر واجب ښکلاوي، در علم بدی امو زیبایی های غیر واجبش که ضرور نیست زیاد د تحسین نخی او ډولونه پیژندل کیږي. بخش تحسینیش و اقسامش شناخته میشه. بدی لفظی او معنوي ښایستونه یا هم معنوي صنعتونه تر څیړنې لاندې راځي. در علم بدی صنعت‌های لفظی و معنوی چی میشه؟ تحت بررسی قرار میگیره. بیان هغه اصول او قاعده بیانوي. بیان که است آن اصول و قواعد را بیان میکنه چې د هغو په واسطه سره یو معنا په مختلفو عبارتونو کې داسې ادا کیږي که به واسطه آن یک معنا در عبارات مختلف چنان ادا میشه، چنان ذکر میشه چې یو نسبتا بلی ته ډیر واضح او څرګنده وي که یکیش نسبت به دیگهش بسیار زیاد واضح و آشکار می باشه. تشبیه، استعاره، مجاز او کنایه د بحث ور موضوعاتی یا د بحث اړین موضوعات ضروریش هسته. یو شی یا حالت له بل شی یا حالت سره ورته کولو ته تشبیه وایي. یک شی را یا یک حالت را با شی دیگر و وضعیت دیگر تشبیه کردن، شباهت دادن او را تشبیه میگن. مشبه، مشبه به، وجه شبه، د تشبیه عادت، د تشبیه غرض، دا د تشبیه ارکان تشبیه هسته که دو لومړني ارکان مشبه او مشبه به د تشبیه اصلي ارکان
وای ارکان اصلی هسته او نور یې فرعي دي و دیگرش فرعي هسته. اصلی په دې معنا په بیت کې شتون او ذکر اړین دی. اصلی به معنای این که در بیت ذکرش حتمی هست و باید حتما ذکر شود که کلا ما کار کردیم. مشبه چیزی که تشبیه میشه، مشبه به چیزی که تشبیه شده، تشبیه عادات رابطه را قایم میکنه، تشبیه غرض از مشبه را میگه که ما مشبه را زیباییشو میگیم، بدیشو میگیم، چیشو میگیم و تشبیه وجه یعنی صفات مشترکش. فعالیتون ما ولوستل، فعالیت ها را هم اگر کار بکنین و ببینین زینی سوالونه دی، بعضی سوالات هسته که از شما پرسیده شده، شما این سوالات را جواب بدید. که چرت بیا هم پوښتنه لري، سوال لري، نیوکه لري، وړاندیز لري، اگر سوالی دارین، پرسارین دارین یا هم پرسش دارین، پیشنهاد انتقاد دارین، کولی سی له ما سره په کومنټ کې شریک کړئ. تر بیا ښه وخت او ښې چارې.